بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د یوټیوب چینل د ټیکنیکل پښتون نه یو ځل بیا زه ستاسو په خدمت کې حاضر یم او نن مې درله ډېره خوندوره او مزیداره ویډیو راوړله. او ویډیو د څه په باره کې ده چې ویډیو ده د واتساپ په باره کې. واتساپ چې دی د سوشل میډیا د رابطې او د پیغام د لیږلو را لیږلو نن سبا یو ډېر اهم چې کوم دی یو اپلیکیشن دی. نو په دې کې به موږ نن څه زده کوو، د هغې به زده کوو انشاءالله چې ډارک موډ څنګه لګي. ډارک موډ څه ته وایي؟ کله چې موږ واتساپ کولاو کوو نو تاسو چې کتلي د هغې انټرفیس چې هغه ټول سپینې بیک ګراونډ هر څه سپینې، نو اکثر سړي ته سترګې پرې ښیي یا د چا نه یې خوښ نو په هغې باندې هغه تور بیک ګراونډ لګوي، توره انټرفیس پرې لګوي، نو هغې ته وایي ډارک موډ. موږ به نن دا زده کوو چې ډارک موډ څرنګه لګي. او دویمه دا خبره چې د چیټ په بیک ګراونډ کې چې کوم والپیپر لګېدلی اصل کې کوم ډیفالټ چې هغه ساده وي، نو په هغې باندې تاسو خپل تصویر هم لګولی شئ، بل هم که ستاسو د خوښې څه تصویر وي نو هغه پرې هم لګي. نو دغه خبره به هم معلومه چې دا څنګه لګي. نو ځو به د موبایل سکرین ته، خو د هغې نه مخکې چینل سبسکرایب کړئ، د غنټۍ بټن دباو کړئ او ویډیو لایک کړئ او شیر کړئ. او که ستاسو په زړه کې څه شي په باره کې شک وي، د څه زده کول غواړئ، نو کمنټس کې موږ ته ویلی شئ. او اوس به ځو که خیر د موبایل سکرین ته سره او دلته به کولاو کوو موږ واتساپ. واتساپ مونږ کولاو کوو. اوس که څنګه تاسو ته ښکاري دا انټرفیس چې دی د دغه د چیټس نه دا شاته دا هر څه سپین سپین ښکاري. دلته که زه څه شی کولم هم سپین ښکاري، او که بل ځای کې زه څه شی کولم کوم د دې دا بیک ګراونډ هم سپین ښکاري. نو زما دا خوښه ده چې یاره دا زه تور کړمه او دا بیک ګراونډ د دې تور شي. نو د دې دپاره به څه کوو، د دې دپاره د ښی طرف ته به راشي، دا درې ټاکې دي دا به ووهو. نو دا چې مونږ ووهو نو په دې آپشن کې زموږ سره لاندې بیخ کې دا سیټینګ دی، دا به کولاو. چې کله دا سیټینګ او دا هر څه راغله نو په دې کې به مونږ څه کولاو، په دې کې به مونږ کولاو چیټس. چیټس چې مونږ کولاو کو نو په دې کې د ټولو په سر باندې چې دا تھیم لیکلی دی تھیم به کولاو کو. او په دې کې یو سیسټم ډیفالټ دی، یو لایټ دی، یو ډارک دی. نو دا لایټ او ډارک لایټ او سیسټم ډیفالټ چې دا یو شانتي دي، او دا ډارک چې دی که نه نو دا به مونږ کلیک کو او اوکې باندې دغه کو. نو اوس که ستاسو خیال کړی ماشاءالله ډېره مزه کوي، هغسې سترګې به هم نه برېښوي او چې کوم دی هر څه دغسې مزیدار او زبردست ښکاري. نو یو دغه خبره شوه. بل شوه د چیټ نه شاته چې کوم دغه وي والپیپر وي، که تاسو خیال کړی نو دلته چې کوم دی د دې نه شاته داسې والپیپر ښکاري ځکه کوم ډیفالټ چې دی. خو زه اوس دا غواړم چې د دې نه شاته زه د خپل د خوښې تصویر ولګوم. نو زه به سیټینګ ته لاړ شم او دلته چې کوم دی همغه چیټس به کولاو کړم او بیا به والپیپر کولاو کړم. ها دلته یو خبره ده، دوی ماته وایي چې د والپیپر بدلولو لپاره به ته ډارک موډ بدلی نو هله به ځې، خو نه زموږ دغه شته صحیح دی. نو په دې کې مای فوټوز ته به لاړ شم ځکه دې کې زما د خپلې خوښې تصویران دي. نو زه به دا اوس ښه فرض کرئ جناب زه ورته دا تصویر لګوم. زه وایم چې یاره بیک ګراونډ کې دا تصویر ولګي. نو دا وینئ ماشاءالله دا څنګه مزیدار راغی. دا ولګېد نو سیټ والپیپر لیکلی دی، بس سیټ شو د خیره سره ولګېد. دا اوس دوی وایي چې یاره ته یې په څنګه رنګ کې که رڼا پرې کمول غواړې هم راځي، ولې چې ډارک موډ لګېدلی دی، او که تیزول پرې غواړې نو هم ټیک ده. نو بس دغسې ټیک دی ولګېد د خیره سره. اوس به راشو او چیټس پسې کړو. واه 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 ډېره مزه یې وکړه. نو دغه د خیره سره زموږ نننۍ ویډیو په نننۍ ویډیو کې موږ ولیده چې جناب د چیټ بیک ګراونډ څنګه بدلېږي، والپیپرو ته څنګه لګي، او ډارک موډ یعنی تھیم څرنګه بدلېږي. نو تر نور ویډیو پورې او د بلې ویډیو پورې زموږ سره اوسئ. ښاد او آباد اوسئ. الله امان.